بسم الله الرحمن الرحیم. کال د پاسه 4.5 لسیزې وړاندې 1450 کال د ثور اومه د سردار محمد داود خان تر مشرۍ لاندې جمهوري حکومت باندې د کمونیست پلوه خلکیانو خونړۍ ګوزته ورځ ده. د تاریخ لیکونکو په خبره ده هغه د ګرد او خځلو بادېدلو پنجشنبه وه چې د ولسمشر محمد داود خان او ټولې تړلې کورنۍ تورسرې او د 3 اونیو ماشومان هم په مرمیو وویشتل شول. د ثور اومه نیټې افغانستان بېوزله کړ، اقتصاد یې ورمات کړ، ویشه واک وږي پردیپال افغانان یې د پردۍ مفکورې د ترویج لپاره کرایي قاتلان جوړ کړل. اسلامي او هیوادنۍ مینه او افغاني انګیزه یې ورسلب کړه. تاریخونه لیکي چې یوازې د لغمان د علیشنګ ولسوالۍ کې 6.5 تنه همدغه کارګران ژوندي په خاورو کې ښخ کړل. په کونړ کې 1260 تنه بزګران یو ځای په ګولیو جال جال ودرول. د هرات ولایت کې په یوه ورځ 40,000 بېګناه افغانان د ټانګونو چاینونو لاندې کړل. په افغانستان کې د هغه مهال پوځي لوی سلاکار جنرال الکساندر ماریوف په خپل کتاب په افغانستان کې رښتیا څه تېرېدل کې لیکلي چې د هرات په پیښه کې یوازې ډاکټر نجیب 300 افغانان په خپل لاس یو په بل پسې ووژل. جنرال الکساندر ماریوف لیکي چې بابرک کارمل به ویل هر څه به تر کمونیزم او لینینیزم ځار کړي. هغوی ډیر په جرأت سره دا خبره کوله چې د افغانستان لپاره یوازې کمونستان بسنه کوي او نور خلک باید ټول د هغوی په پښو کې قرباني شي. د همدغې پروسې د تطبیق لپاره د 1458 کال د مرغومې په 6 نیټه کمونیستانو روسان هم پر افغانستان راوخیځول. بالاخره د ثور کودتا وروسته یو باثباته افغانستان د جګړو لوبغالی وګرځېد. پرله پسې څو نظامونه وپرځېدل. د حریت راډیو قدرمنو اورېدونکو او همداراز د ټولنیزو رسنیو کاروونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. تمه ده په صحت به روغ اوسئ. زه رحیم سکندر یم. نن د ثور یا غویي میاشتې 9 او 8 باندې بحث لرو. د خپرونې قدرمن میلمانه هر یو د سیاسي چارو شنونکی معینګل څمکنی صاحب، دغه راز لیکوال او تاریخ پوه قاري صاحب عبدالستار سعید را سره دي. تاسې دواړو ته ښه راغلاست وایو، ستړي مه شئ. لومړی به راشو مشر میلمه څمکنی صاحب، تاسې شاید عیني شاهدان اوسیږئ ځکه عمر نه زیات معلومیږئ. د سردار داود خان خپلو ملګرو کودتا وکړه او که له بهره دا پلان شوې وه او یا په دې کې د سردار داود خان سرزوري او ملامتیا څومره بلل کیږي؟ ډېره مننه. د لوی بخونکي او مهربان الله په نامه تاسو ته قدرمن قاري صاحب ته همداسې لیدونکو او اورېدونکو ته ټولو ته نیکې هیلې او پیرزوینې وړاندې کوم. دا چې 3 درجه هیوادونه که څوک غواړي که نه غواړي دغه به د لویو قدرتونو د معاملو او سیاستونو به قرباني وي. دا یې موږ په کلي ولس کې د خان او د ملک به په کلي کې لومړی صلاحیت وي، نه د شپونو غیبون. دا ډېره یوه ظالمانه ورځ وه چې کله اووم د ثور رامنځته شو. ورله مخه د شا په وخت کې یو ظلم شوی و د افغانانو سره چې دی په دې ښه پوهېدو چې په نړۍ کې اوس یو دود ګرځېدلی دی سیاسي مبارزات. دوی ونه شوه کولی چې په هغه وخت کې د ګوندونو دپاره یو داسې یو قانون رامنځته کړي چې د هغه پر مبنا باندې کار وکړي. دا یوه ناقصه وه. خو د هغه د دغو نواقصو کارونو نه دغه الهام سردار محمد داود خان شهید واخیستو چې بالاخره شاهي نظام سقوط کړي او جمهوریت برحال کړي. په همغه د وخت کې چې د سپینه کودتا کوله د ده سره د خلق دیموکراتیک ګوند اکثریت غړي چې په پاوز کې وو، په پولیسي کې وو، په امنیت ملي کې وو، د ده سره همغږي وو. د هغو پر مټ باندې د کودتا وکړه. خو کله چې دی یو تعداد امپریالیستي هیوادونو ته سفر کوي، مونږ ګاونډیو هیوادونو ته سفر کوي، نو ده ته کاذب اطمینان ورکولی کېږي. دی راځي دغه افغانان چې د سره په د سپینه کودتا کې مرګلي وو هغوی ته دا شا اړوي. بالاخره د دغې ناقصې نه روسان او د بابرک کارمل په مرسته میر اکبر خیبر وژني
بالاخره هغلته یوه ډېره عظیمه مظاهره کیږي. د دغې مظاهرې په منځ کې بالاخره د هغه وخت د ګوند مشران نیول کیږي، بندخونې ته اچول کیږي، چې دا په خپله پیلامه د دې شوه چې بالاخره په افغانستان کې یو ډېر لوی تحول راغلو. دغه کودتا چې کله رامنځته شوه دوی ورته د انقلاب نوم وایي، خو موږ ورته کودتا وایو. انقلاب هغه څه ته ویل کیږي چې خلک یې په فکري لحاظ بدلون راولي په ټولنه کې. دغه چې د جنګ او د وژلو د ټکولو په منځ کې راځي دا کودتا ده. نو په همغه وخت کې د خلق دیموکراتیک ګوند غړي دومره زیات نه وو. د میر اکبر خیبر یوازینۍ غوښتنه همدا وه د دغې خبرې دا قرباني شو چې هغه به ویل چې موږ باید انقلاب وکړو نه کودتا. هغه د روس نه ډېر متاثر نه و په دا مسایلو کې. هغه نړیوال فکر لرلو په چپي فکرونو کې. همغه و چې ببرک کارمل د روسانو لخوا استخدام شو. رابه شو دې ته چې د نوی نسل په دې باندې وپوهېږي چې کودتا څنګه وشوه. هماغه وخت کې اکثریت د ګوند غړي دوی که د پرچم د جنانه و که د خل د جنانه و دوی بندخونې ته واچول شول پلي چرخي ته. ممکنه وه چې په سبا یوه بجه باندې دوی اعدام شي. هماغه و چې حفیظ الامین د باندې پاتې و. هغه ډېر ځیرک و. هغه په دوو ممالکو کې سبا کیلی و، هم په امریکا کیلی و هم په روسیه کیلی و. نو د دې دواړو خواونه سیاسي ملاتړ درلوده. خو په دغه وخت کې د پاوز مسؤلینو ته چې په هغه کې اسلام وطنجار و، سید محمد ګلابزوی و، دغو ته کماندا ورکولی کېږي چې تاسې به کودتا پیل کوئ. هوایي قواوې اولا پیر یې وکړو په ارګ باندې. بالاخره شهید سردار داود خان خپل مقاومت ته دوام ورکړو. له بده مرغه چې دی د مقاومت په نتیجه کې چې د هیڅ کله د دې ته نه تسلیمېدو. ده به ویل چې زه یوازې الله ته تسلیم یم، انسان ته نه تسلیمېږم. هماغه و چې دی بالاخره په فزیکي ډول شهید شو، د منځه لاړو او د ده کورنۍ هم شهیده شوه. موږ اوس هم افسوس پې کوو. نو هیله دا ده چې هر خوځښت چې رامنځته کیږي د اوسني وخت د تاسې د ځوانانو دا دنده او مسؤلیت دی چې په ډیر مسؤلانه ډول سره برخورد وکړي او فکر وکړي. داسې نه چې احساسات در باندې غالب شي چې دا نن موږ دا ټولنه د همدغو ستونزو سره لاس او ګریوان یو. تاسې اوس په خپل عصر کې فکر وکړئ چې احساساتو نه کار ونخلئ. دا د سردار داود خان خپل ملګرو داسې ورسره وکړل، نږدې خپل ملګري وو، د کمونستان هم سره وو. هماغه و په هماغه وخت کې روسانو دا نیت درلوده. په تیر کې د ظاهرشاه په وخت کې روسانو دلته ډېرې بیخ بنسټیزې پروژې پیل کړې وې. حتی افغانستان ته یې داسې فکر کولو چې د دوی شپاړسم جمهوریت دی. نو دوی په دې پوهېدل چې یو وخت کې به دوی راځي د افغانستان ته، د دغې لارې به دوی تودو اوبو ته ځان رسوي. خو امریکا او د هغو متحدین هم ورته په کمین کې وو. بالاخره دلته روسانو ډېر خلک روزلي وو په پاوز کې هم په ملکي بخش کې. بیا هماغه و چې هغوی لوستي خلک وو، هغوی پروفیشنل خلک وو. نو په دې اساس داود خان هغو ته مراجعه کوله. نو چې مراجعه یې وکړه بیا د دوی سره یو هغه څه ونه کړل چې وعده یې ورسره کړې وه. زه وایم چې هر هغه څوک چې وعده کوي هر قسم وعده چې وکړي او وعده د سر ته رسوي. زه په دې کې ښاغلی وبښئ د شهید داود خان زه ګرام بولم چې ولې د سیاستو نه د کار واخیستو. تا باید د سیاسي بصیرت نه کار اخیستی وای. تا باید د خپلې ټولنې ټول اتباع په پام کې نیولی وای. دا اوس راتلونکی دی په پام کې نیولی وای. دغه په د لسیزو به موږ نه کړېدلی. دا اوس هم موږ د حالت د کړاو سره مخامخ یو. موږ هم اوس پوهېږو چې شاوخوا ته د نړۍ او د سیمې دښمنان اوس لا هم په پروژو کې دي، په فکرونو کې دي. هیله مې بیا هم دا ده د ځوانانو نه، چون دا رادیو ډېر ځوانان اوري، چې د احساساتو نه کار ونخلئ. یوازې تعقل ته ارزښت ورکړئ. تاسې په دې باندې وپوهېږئ که ته په وظیفه کې تا تر شا په میلیونو خلک دي، هغه ستا د لاس لاندې خلک دي. ته باید د هغو فکر ونه کړې، یوازې د خپل د ځان فکر ونه کړې. هیله ده چې ټول ځوانان دغه شاید د ځان سره دایم وخت لپاره ځان سره ولري. یعنی سردار داود خان په دې خبر نه و چې قوي ادرسونه د لاسه ورکړي دي، یعنی دا خپل داسې پوهېده چې زه زورور یم که څنګه سرزوري کوله.
د داود خان هغه خپله فطرتي جوړښت د داسې و، دا په نظامي لحاظ تربیه شوی و، دا په ملکي هغه کې په پروفیل کې دی نه و روزل شوی، دا یو جنرال و. نو ده داسې فکر کوو چې تر ټولو زه قوي او صادق او مسلمان یم، وم دغسې، په دې کې هېڅ شک نه و چې د ټولو نه قوي مسلمان هم دی و او ښه افغان هم دی و، زړور افغان هم دی و. خو له بعده مرغه څنګه دی نه و روزل شوی، دی داسې روزل شوی و چې فقط امر خوند ورکوو. کله چې دی روسیې ته ځي، دی همغه میز ته چې دی پکې ناست و، زه ولاړ وم، ما ولدو چې کله زه بیا هلته سبق یې ویلی. نو په همغه وخت کې سردار داود خان د برژنیف سره داسې یو الفاظ کارولي وو لکه یو امسو، یعنی یو انډول ملک چې ګوري. برژنیف خو دیکتاتور و د نړۍ، هغه ته دا ویلي وو اصلاحیت نه اخیستې وي. بالاخره برژنیف ورته ویلي چې موږ باید 300 په شاوخوا کې موږ تاسو ته مشاورین درکړو. هغه 300 مشاورین نه بلکې د دوی د استخباراتو خلک وو. داود خان ورته ویلي چې موږ به خپل اولادونه درته راولېږو، هغه وروځئ چې بیرته راشي دوی دا وکاروي. هغه ورته ویل چې دا موږ حق دی چې موږ دا تاسو ته درولېږو. سردار داود خان ورسره په ډېره تونده لهجه خبرې کوي. بالاخره هماغه و چې د برژنیف هغه دروني قهر او غصه چې ما څومره د ده په مورد مطالعه کړې ویلي و چې دومره ته یو کمزوری همسایه یو نظامي جنرال د ما سره په دا تون خبرې کول. بالاخره د GRU دا د دوی د اردو استخباراتو هغو ته حکم کوي چې تاسو افغانستان کې د ده په مقابل کې له بعده مرغه چې کودتا په پام کې ونیسئ. ډېره مننه څمکنی صاحب. راوش ښکاري صاحب، تاسو ته پر سردار داود خان کودتا کوونکو همداسې بد غوښتل چې دا وشول که نه افغانستان یې ښې ورځې ته بېوو خو چا پرېنښودل؟ بسم الله الرحمن الرحیم، حامدا ومصلیا وبعد. له هر څه مخکې تاسو ته څمکني صاحب ته او درنو لیدونکو او اوریدونکو ته سلام او احترام. متاسفانه که موږ د ثور د کودتا په باره کې یا د هغه وخت د خلق او پرچم د ګوندیانو په باره کې مطالعه کوو، دوی ډېر جذباتي او احساساتي اقدامات موږ مخې ته راځي. یعنې دوی ډېر په توده وینه کې وو، هغه احساسات یې ډېر تیز وو. حتی زه به یو څو بیلګې درته ووایم. محمد صدیق فرهنګ د افغانستان یو مورخ د کتابونه لیکلي دي، هغه یو ځای لیکلي دي، وایي کله چې د ثور کودتا وسوه وروسته د هغه وخت د واکمنو لخوا د خلق او پرچم د واکمنو لخوا دغه په دیوالونو باندې د شعارونو لیکل یا د دیوالونو رنګول په سره رنګ باندې دا شروع سو، او دا په دومره افراط سره شروع سو څو وخت بعد په کابل ښار کې سور رنګ ختم سو. کابل ښار کې سور رنګ نه و که نه، یعنې له دې نه تاسې اټکلولی سئ چې دوی څومره په توده وینه کې وو. همداسې نور اقدامات، مثلا د دوی فرمانونه چې کله راوتل، هغه فرمانونه چې د موږ د ولس هغه دیني او فرهنګي بنیادونه یې لړزول، عکس العمل یې رامنځته کاوه. دوی ډېر په بې پروایي باندې هغه اعلانول. مثلا د ښځو د ولور د واده او د کورنۍ د نظامونو په باره کې چې دوی کوم پروګرامونه درلوده، یا د مځکو د اصلاحاتو په باره کې چې مثلا د ټولو خلکو باید مځکه یو شی وي، سره له دې چې د اسلام له نظره همدارنګه د ټولو د دنیا د قوانینو له نظره هر څوک د شخصي مالکیت حق لري. یو څوک کولی شي 10 جریبه مځکه هم ولري، یو څوک کولی شي 100 جریبه مځکه هم ولري. خو دوی غوښتل چې نه، یو څوک د 100 جریبه مځکې حق نه لري، دا باید ورنیمه کړي یو بل چاته. نو تاسو یو افغان نه د هغه مځکه اخلي، دا خو ساده خبره نه ده. کمونیزم مفکوره یې پلي کوله. بله د کمونیزم کوم هغه د اشتراکیت مفکوره چې وه، د مساوات او د اشتراکیت. نو د دوی اقدامات ډېر توند وو، نو ځکه عکس العمل هم ډېر په توندي باندې راپورته. سره له دې چې په هغه وخت کې د کمونیستانو په باره کې خو ځینې حرکتونه موجود وو. مثلا د کابل پوهنتون کې د اسلام پالو لخوا ځینې حرکتونه وو، یا د ځینې علماو لخوا نه هم کېدل، خو په ولس کې دوی دومره ډېر پیژندل سوي نه وو. اما د دوی دغو احساساتي حرکاتو ولس راوپاراوه، هر څوک یې د مقابل کې راپورته سول، او دوی هر څه د توپک په زور باندې کول. یعنې د حفیظ الله امین ځینې خبرې مشهورې دي، کتابونو کې راغلي دي، چې د په باره کې راځي چې ده ویل چې زه به د انقلاب د ساتنې لپاره په مچ باندې هم د توپ ګزار کوم، او د ما لپاره مثلا 1,000,000 د
داسې ټولنه چې هغه په دغو معیارونو باندې برابره وي دا کفایت کوي. موږ یو 100 میلیوني ولس ته ضرورت نه لرو چې هغه وروسته پاتې وي او هغه عقبګیرا وي په اصطلاح یا مثلا مرتجع وي، هغه د هغه وخت د اصطلاحاتو سره سم. نو د دوی دغه جذباتي حرکتونه یو خو د دې هغه داعیه وه چې هغه داعیه باطله داعیه وه، د افغانستان له هیڅ اصل سره یې اړخ نه لګاو، نه یې زموږ له دیني ارزښتونو سره اړخ لګاو، نه یې زموږ له ملي ارزښتونو فرهنګ سره اړخ لګاو. اخو بېله خبره وه. خو ورسره د دوی دغه احساساتي اقداماتو هم دوی ته خپله ډېر زیان ورساو، د دوی په مقابل کې ډېر توند عکس العمل راوپاراو. نو چې نتیجه یې دا سوه چې بالاخره ولس په تش لاس باندې دوی مقابلې ته راووت، له دوی سره جهاد اعلان که. بیا که د دوی مرستې ته شورویان هم راغله، د دوی هغه په اصطلاح انقلاب یې ونه ساته. دا فیصدي ډېره کمه وه دغه څوک چې راپاڅېدل د دوی په وړاندې. د دوی په وړاندې خو په اول کال باندې یعنې په 1950 کال کې ډېر محدود کم خوځښتونه راپیل سو. اول خو خلک په دې نه پوهېدل، په هغه وخت کې خو د خلکو دغه د پوهې سطحه ډېره ټیټه وه، ځکه رسنۍ نه وې. یوه دغه د کابل راډیو وه چې څه یې ویل خلکو هغه ته غوږ نیولی و. نور د دوی په باره کې حتی ما داسې اورېدلي چې په څو ورځې خلک په دې نه پوهېدل چې دا څه کیسه سوې ده په کابل کې، حکومت چا نیولی ده، څوک په واک باندې راغلي دي. نو په دا یو کال په جریان کې خلکو دوی وپېژندل. د پاڅون مفکوره هم شاید په هغه کې پیاوړې نه وه، نو ځکه ډېر وخت دوام کړی حکومت. افغانستان خلک خو طبیعي شکل باندې مسلمان مؤمن خلک دي، نو یوه زیربنا موجوده وه. خو چې کله یو خوځښت رامنځته ولس ټکان وخوړ او ورسره علما او د هغه وخت کوم اسلام پالسي وو، هغه ولس وپوهاوه چې مثلا دلته یو داسې څوک راغلي دي چې که تاسې قیام ونه کوئ نو د افغانستان سرنوشت به د بخارا او د مرکزي اسیا په شان باندې وي. یعنې د مرکزي اسیا له خپل هغه پخواني هویت نه بالکل پردي سوي. یعنې دا یو کال وروسته چې 50 کې کودتا سوې ده، یعنې 58 کې سرلینه بس د خوځښتونه چیني روس راغی. نه هغه به تقریبا د 58 په ژمي کې راځي په جدي کې. خو دغه د 58 کال له په سرلینه وروسته سرل دی په اول کال باندې په ځای ځای کې په چریکي ډول باندې مجاهدینو ځینې فعالیتونه کړي. مثلا په اول کال باندې لومړنۍ حمله د پکتیا ولایت د زیړوک په ولسوالۍ باندې سوې، ورسره په ځینو نورو سیمو کې ځینې حملې سوي دي. خو د همدې کال په وروستیو کې په هرات کې د ثور د احد په 24مه باندې په هرات کې یو لوی قیام اوس چې ډېر په ظلم په ډېر وحشت سره دی لخوا وځپل شو. تقریبا له 100,000 نه زیات خلک هلته قتل عام سو، په شهادت باندې ورسېدل. او جالبه پکې دا وه چې د افغانستان په نورو سیمو کې مثلا یو چا ماته کیسه وکړه چې په پکتیا کې په هغه وخت کې خلکیانو دا مشوره کړې وه چې ایران حمله کړې وه په هرات باندې او موږ ډېر سخت شکست ورکړ. سره له دې چې هلته یو قتل عام سوی و، هلته تر 100,000 نه زیات افغانان په شهادت رسېدلي وو. خو له دې سره په مختلفو سیمو کې بس دغه قتل عامونه شروع سو. په دې وخت کې ورسره په ډېر ظلم باندې دوی دغه خلک چې دوی به ضد انقلاب بلل په اصطلاح د دغو د ولس د مجاهدینو د متدینو محصلینو ځوانانو دغو ټکول او بندیانول هم شروع سو. یعنی د کابل له پوهنتون نه په زرګونو محصلین ونیول سو. دغسې په ولایاتو کې تقریبا د 1,100,000 په شاوخوا کې د هېواد هغه زبده اشخاص چې په دې کې دیني علما، روحانیون، قومي مشران او محصلین، د پوهنتونونو استادان، هغه خلک چې د خلق او پرچم له دوی له هغه کمونیستي یا مفکورې سره نه وه جوړه یا مثلا له هغه سره په یوه لاره باندې نه تله، دا د ضد انقلاب په نوم باندې ونیول سو. د پولې چرخي زندان چې په هغه وخت کې نوی جوړ سوی و د سردار داود خان په وخت کې دې ته واچول سو او بیا له دې نه ایستل کېدل او په ډله ییز شکل باندې قتل عامېدل چې تر اوسه پورې دغه خلک ورک دي. په زرګونو خلک یو لیست تاسې لیدلی وي د حفیظ الله امین د وخت یو لیست راوتلی ده چې هلته یو چاته فقط په جرم کې دا لیکل سوي ضد انقلاب، پلانی د پلانی زوی سزای اعدام ده، جرم یې څه شی ده؟ ضد انقلاب. ضد انقلاب دا هم چې تا BBC راډیو اورېدلې ده، ځکه هغه خو د غربي بلاک راډیو نو تا به څنګه اورېدله که نه؟ د دوی خلاف بلې غربي بلاک خو طبعا د شرقي بلاک د کمونیستي فکر په خلاف باندې وخت تبلیغات کول، یعنی ډېر سطحي ډېر واړه مسایل د دې سبب کېدل چې تا په ضد انقلاب باندې تورن کړي، دا تور در باندې ولګوي او بیا زندان، له زندان وروسته اعدام. نو دا یو داسې وحشت و چې د افغانستان په تاریخ کې بېلګه نه لري.
نو د دې په مقابل کې طبعا د افغانستان ولس خو یو ډېر غیرتي ولس د هغه چاته خپل بې عزتي نشي زغملی. یو کوچنی غوندې پرتلی کېدای شي د امارت د شل کلن جهاد او د روسانو کم ذره سي وړه غوندې پرتله خو یې له ځینو اړخونو مشابهتونه هم لري، له ځینو اړخونو نه ځینې مغایرتونه هم لري. مشابهتونه خو یې دا و چې په دې انقلاب کې هم له بهره یرغل سوی او په هغه کې هم له بهره یرغل سوی، خو ځینې تفاوتونه یې و. یو اوس په کوم ظلم باندې خلک قتلول دلته دغومره په هغه شان باندې نه و. یعنې موږ که دغه د شل کلن جهاد ټول تلفات را حساب کو شاید یو نیم لکو ته ونه رسیږي، 1,50,000 ته ونه رسیږي ملکي تلفات. خو هلته د یوې تقریبي احصایي له مخې 1.5 میلیون خلک شهادت باندې ورسېدل. په ډله ییز شکل باندې خلک قتل عام شو. مثلا د هرات په قتل عام کې له 100,000 زیات خلک قتل عام شو. دا تقریبا د یوې هفتې یا د څو ورځو کیسه ده چې خلک بمبار شو. حتی د شوروي الوتکې رالې په هرات باندې بمبار وکړه، هغه مظاهرچیان یې بمبار کړل، ښځې، نر ماشومان، بزګران چې هغوی د بزګرانو د زحمتکشانو د حقوقو خبره کوله، هغه یې له یوې مخې قتل عام کړل. په هرات کې خلک قتل عام شو. په لوګر کې حتی په کاریزونو کې زهري مواد واچول شو، مسموم شو خلک. داسې په پکتیا کې، داسې په خوست کې، په غزني کې، په بېلابېلو سیمو کې، په زندانونو کې خو چېرې زندان و هلته خلک تر خاورو لاندې سوي. بلې د افغانستان په ډېرو سیمو کې دغه حقایق لا پټ پاته دي. ما ته یو مجاهد کیسه وکړه په 10 کلن اشغال کې د کندهار په زندان کې دی بندي و. دوی د کندهار له زندانه یو سرنګ والی و، دغه یو تونل یې والی و، د مجاهدین بیا ځینې راووتل. نو هغه کیسه کولی چې دا تونل موږ وایو موږ ته مسلسل د انسانانو هډونه په مخه راتله، یعنې دغه زندان لاندې مځکه ټول له هډونو نه ډکه وه. نو دا داسې معلومېدل چې دا په هغه وخت کې دلته ډېر خلک تر خاورو لاندې سوي دي. همداسې په کابل کې مثلا دغه د دې سبز او د پولیګون دښتې په دې کې ډېر انسانان تر خاورو لاندې سوي دي. او څو میاشتې مخکې په خوست کې پوهنتون په شا کې بلې په خوست کې داسې قبرونه راوتلي دي. په کونړ کې تقریبا دغه د کرهالې په نوم باندې یو کراړه چې ورته وایي یا کرهالی ځینې بولي، دلته د 1,500 په شاوخوا کې خلک په ډېر ظلم باندې قتل عام شو. د دوی د وخت خاطرات کې یو څوک وګوري دوی ډېر بې رحمه و په یو بل باندې، یعنې په خپل مابین کې هم ډېر سره قتل کړه. مثلا کله چې دوی قدرت ته ورسېدل دستي د خلکو د پرچم رقابت شروع سو. خلقیانو د پرچمیانو لپاره د دسیسې جوړول، هغه په کودتا متهمول او بندیانول او یا له هېواده جلا وطن کول، دا سلسله شروع شوه چې کله هغه له مخې لرې کړه بیا خپله د خلق په جناح کې دننه د حفیظ الامین او د نور محمد ترکی د پلویانو تر مابین رقابتونه شروع شو، یو بل ته یې دسیسې سره جوړولې. مثلا په دوی کې یو ډېر مشهور شخص جنرال عبدالقادر چې د داود خان په کودتا کې هم ډېر اساسي رول او د دوی د ثور په کودتا کې هم اساسي رول د هوایي قواو مسؤل. هغه خاطرات که تاسې وګورئ هغه ته چې څومره تعذیب د خپله دوی ورکړی ده د حفیظ الامین په وخت کې، ته به حیران شې چې دوی په خپل ملګرو سره دومره سختی کول او دومره ظلم او زیاتی ورسره کوو، دا به د نورو خلکو سره به څه حال. کاري صاحب د خلک او پرچم ترمنځ توپیر باندې هم ډېر خلک اوسه پورې اګاه نه دي. شاید خپرونه کې که وخت وبې بېرته راګرځو. د خپرونې نیمایي ته رسېدلي یو قدرمن اورېدونکو لنډه وقفه اخلو، بېرته راځو چې چېرته ځئ. د سور اتمه د کمونیستي استعمار د ماتې او د مجاهدینو د بریا ورځ ده. د سور پر اتمې مجاهدینو د روسي یرغلګرو لخوا جوړ کړی ګوډاګی نظام نسکور کړ او بریا یې خپله کړه. خو دا چې ولې مجاهدینو اسلامي نظام قایم نه کړ او یو مرکزي نظام یې جوړ نه کړو، د خپرونې په دې برخه کې د سور په اتمه باندې بحث کوو. سمکنی صاحب د سور اتمې بریا افغانستان ته څه ورکړل او څه یې ترې واخیستل؟ نو که د هغه داسې نه شي ځیګا خبره را نه شي، ما ته خو نه هم خوند راکوي نه اته هم خوند راکوي. ځکه په دې کې اصلا دا دی چې ما په هغه اولو خبرو کې ووایي چې کله چې یو هیواد په ځان باندې متقي نه وي، یعنې خودکفا نه وي، بنسټونه یې محکم نه وي، د خلکو دیني او فرهنګي هغه پتنسیال یې لوړ نه وي، هغوی باندې به د نړۍ لوی قدرتونه هر څه چې وغواړي هغه به کوي. د دې په خاطر چې په هغه وخت کې د روسانو لخوا چې په حقوقي لحاظ دوی دا حق نه لره چې زموږ په یو کمزوري ملک باندې چې موږ د ځانه حتی دفاعي سیستم هم نه لرلو او که لرلو مو د دوی اصلاحي وي.
دوی په موږ باندې یرغل وکړو، دا د دوی حق نه و. خو ګوره په همغه وخت کې شرقي او غربي بلاک و. خلق دیموکراتیک ګوند روسانو حمایه کوو او د بل طرف ته بیا امریکایانو حمایه کوو. ورله مخې پاکستان په سینټو کې داخل کړی و ځکه دوی په دې لوبه باندې انګلیسان، روسان او امریکایان سره پوهېدل. روسانو نیت درلودو چې تودو اوبو ته لاړ شي، هغو نه پرېښودل ځکه هلته د عربو جزیرو کې د امپریالیستانو تسلط و. هلته د هرمز تنګی د دوی په ګواښه و چې کله دوی هلته لاړ وی. همدا اوس هم دغه لوبه روانه ده. اوس هم امریکا او انګلستان کوشش کوي چې روس او چین تودو اوبو ته پرې نږدي. د یوازې سپیک پروژه به موږ راوښیو څومره سوالونه یې ورته پیدا کړي دي. دا کې موږ امارت نه دی ملامت، دا کې هغه لوی قدرتونه دي چې د دوی په مقابل کې یو مقاومت کوي. ممکن مونږ که چیرې د واخان کریدور لاره را شروع کړو هم دغسې مقاومت سره مخامخ شو. دغه اقتصادي او سیاسي او فرهنګي مسایل دي چې بالاخره مونږ خپلو کارو ته نه پرېږدي. زموږ هغه مقدس جهاد چې د وطن نه د دفاع په خاطر پیل شوی و، لیکن اتو ګوندونه په پاکستان کې ورته اووی په پاکستان کې جوړ کړل، اته په ایران کې ورته جوړ کړل، در حال کې چې د ټولو پاسوند د ټولو اسلامي وو. خو بیا به دغه ته روان بیا لږ شاته ورته راځو. دغه مقاومت چې نوم پرېږدي، هر نوم چې پرېږدي، دا د داود خان د وخت نه په دې خوا پیل شوی و ځکه هلته داود خان دا د پښتونستان مخته بوله. داود خان غوښتل چې پوځ عصري کړي، اقتصادي پروژې عملي کړي، په خپل ځان باندې متکي شي. بالاخره دا چا نه غوښتل. په همغه وخت کې هلته هیڅ انقلاب نه و شوی. همدغه د حکمتیار صاحب و، رباني صاحب و، مسعود صاحب، دغه په چراټ کې د بابر تر قیادت لاندې همالته دوی ټریننګ کولو. بالاخره دوی راغلل هلته په لاسوهنو شروع وکړه. لکه قاري صاحب چې مخکې یادونه وکړه، همداسې د غلګۍ مسله وه چې هلته وشوه، هغه کې د صافیانو مسله وه، هغه کې د دوی لاس و. دغه هغه څه دي چې زموږ د منطقې هغه دایمي دښمنان چې دوی په موږ کې ګټې دي، دوی به دغه پالیسۍ تعقیبوي. دا اوس هم دوی دا دعوه کوي چې د فرضاً د ټي ټي پي د افغانستان له خاورې نه تمویل تجهیز کېږي، در حال کې چې موږ د خولې ډوډۍ هم نه لرو. موږ څومره دومره پتانسیال ولرو چې موږ یو لوی لاس یو جنگ تمویل کړو، خو موږ ته خو بانه جوړوي. زموږ سیاسي نظام خو ګواښي. د عین لکه د نن چې سناریو ده، دغه سناریو 45 کاله پخوا هم د افغانستان کې شاوخوا کې وه. هیله دا ده چې موږ هغه څه ووایو خپل نوي نسل ته چې دوی د دغه ځای نه سم پوه کړو. همغه انقلاب، همغه جهاد درته ټوکر کړو، همغه د مجاهدین چې هغه د اسلام بیعه کوله، رای وستل د دوی پکې لاس و. د موږ د کمزوري وجې نه، د موږ د فکري کمزوري وجې نه کابل کې تقریبا د 1,20,000 پورې دغه عادي کابلیان شهیدان شول. کابل په کنډواله بدل کړ. څه چې تاسیسات زربیناوې مو لرلې، په یاد مې دي چې د جنګلک د فابریکې او د کارخانې، همداسې د افغان ترکاڼۍ سمنالاتو ته به په چاراسیاب کې ورته ویل کېدل چې یو لک کلدارې راکړه، نوره ورځه چې هر شي باراوي. تاسو دغه وخت تاسو ته معلومات کېږي ځکه زیات عمر یې داسې دقیق ځایونه ته معلومیږي ځکه د نوی نسل باید پوه کړی شي، یعنی څوک په کوم ځای کې او چا له کوم ځای نه وار کاوه. دا موږ ته واضح معلومه ده. تپای مرانجان چې وه، دا د جنبش د ډالې په لاس کې وه. وروسته چې کله انجینر ګلبدین جنبش یعنې مشر څوک دوستم د هغه سره چې ائتلاف کوي د هزارګانو سره، د مزاري سره، بالاخره دوی ائتلاف کوي د جامعیت په مقابل کې. سیاف بیا ځان ته مستقل و، هغوی د پغمان په استقامت دلته جبهه درلودل، هغوی بیا د سعودي نه تمویلېدل، بیا د ایران د پلو چې اهل تشیع سره یوازې دفاع یې کوله که چا سره جنګېده؟ خپل منځ کې سره جنګېدل. نه، سیاف خو یوازې د هزارګانو سره ستونزه وه، هغه به د نورو سره ستونزه نه وه. اما جامعیت او حزب اسلامي، دا اوس خلک ډېر به وایي چې ګلبدین د کابل قصاب د یو ابتدادي وایي. زه ورته دا نور هم سره یادوئ ځکه په هغه وخت کې کابل
جنوبي کابل ډېر تخریب شوی و، نه د شمال طرف ته، ځکه هغه د یغې خونه کم ویشتلی شوی، دغې نه خونه زیات ویشتلی شوی و. کله چې په د هزاراګانو ګوندونه، حزب اسلامي، همداسې د دوستم جنبش، دا چې کله په خپل منځ کې اتحاد رسره کوي، نو په هغه وخت کې یوازې د جمعیت سره دوی جنګېدل. بالاخره په هزاراګانو باندې دغه جمعیت اسلامي دومره ته زیات قتل عام کړی دی چې دومره به هیچا نه وي کړی. دا د افشارو مسله دا په تاریخونو کې لیکل شوی. خپلو خلکو په خپلو باندې یقینا دا خو هماغلته یوازې د خطوط معلوم وو. دغسې په کابل کې بوی و چې کله به موږ ورته راغلو، دا خو انسانان د خاورو نه لاندې شوي وو، خو په اساسي ډول سره په لاحات کې یا په قبر کې خو نه وو ځای په ځای شوي چې تجزیه شي. یعنې داسې تعفن و په دا کابل کې چې تا به فکر کولو چې څومره زر وي زه د کابل نه ووځم. یعنې په متحد المال ډول سره به هر مازدیګر په کابل باندې بو په 2 لکو 3 لکو ریاکټیو مرمیو باندې به کابل ویشتلی کېدو، بدون له دې نه چې دوی وساحه په نښه کړي. مداخلې ته څوک نه وو، هیڅوک مداخلې ته نه وو. پرېښودلی شول په لوی لاس. امریکا چې څنګه خپل اهدافو ته ورسېده، هغوی د پاکستان نه پښې سپکې کړې او پاکستان ته او ایران ته یو تعداد منځنۍ اسیا هیوادونو ته دا میدان پاتې شو. بالاخره هغوی تمویل و تجهیز شروع کړه، دلته پیسې چاپولې، د جنبش په نامه ځان ته افغانۍ وي، د نورو ځان ته افغانۍ لرلې. یعنې د روسیانو ورته په هغه وخت کې په کنټینرونو پیسې جمعیت اسلامي ته او جنبش اسلامي ته چاپ کولې. تجزیه و که تجزیه غوندې و، د تجزیه نه بتره وای، کاش چې تجزیه وای، د تجزیه بتره و. هر ساعت کې کېدلی شول چې وضعیت نظامي او سیاسي تغییر وکړي. دا د دوی د دغو کمزورو فکرونو نه و چې بالاخره د خپل ملت په پام کې ونه نیو. یعنې داسې یو حالت و چې په 100 مترۍ کې یو پټاک پروت و، هغه ځای کې به دوم تر 10 حده پورې به بزته کولې. حتی یو تعداد خلکو بعد مرغه څنګه ووایم چې د یو انسان ته د په ډېرې بښنې سره چې د سپیګو نه ووایي او غاړه کې زنځیر ور واچوي، هغه ته چې پیسې نه ورکوي، ورته وایي چې په ورټوپ که دا سړی وخوره. دا وضعیت یوازې کابل کې و، نورو ولایتونو کې مو خو نسبتا په د کابل کې زخ زیات و، ځکه دلته هغه د پایتخت و، دلته واک د لاسته راوړلو دپاره مسله وه. په اطرافو کې کم و، خو هغلته هم مطلقه بې حکومتي وه. هر هغه څوک چې په یوه منطقه کې به مسلط و، د هغه به حکم چلیدو، د بل چا نه چلیدلو. چا سره ډېر واک و، ځای و، سیمه وه په کابل کې؟ ټول افغانستان کې؟ په ټول افغانستان کې نو مختلفې وي. شمالي صفحات چې ورته ویل، هغه کې بیا جنبش، د پنشیر چې کومې قوتونه وو او هزاراګانو چې قوتونه لرل، هلته ډېر مسلط وو. خو حزب اسلامي په بعضو مناطقو کې چې پښتون میشتي وو، په شمال کې اقتدار درلودلو. په کابل کې خیرخانه دغه مطلقاً د جمعیت اسلامي سره ورسره وه، یعنې د کابل سیند د جمعیت او د حزب اسلامي ترمنځ یو خط فاصل و. بیا غرب چې و، هغه د سیاف او د اهل تشیع د ملیشاو سره و. جنوب طرف ته بیا ټول د حزب اسلامي سره ورسره وو. ما خو ویل چې دوی په سیاسي لحاظ به کله مازدیګر تر ماښامه پورې به دوی خپل جهتونه سره تغییر و تبدیل کول. دا هغه انځور و چې موږ له بعده مرغه د اتم د ثور مواد چې موږ بحث پې کوو. بیا هم زه دا وایم د خپلو نوي نسل ته چې ګورئ، تاسې خپل ملت په پام کې ونیسئ. تاسې ملت مسلمان دی، 100% کې مسلمان دی. هیڅ مسلمان نشي کېدلی چې کافر شي. درسته دی په سیاسي لحاظ به جهت تغییر وکړي، لیکن په دیني لحاظ هیڅ کله زه په دا باوره کېږم چې دی به د خپل دین واړوي. ډېره مننه څمکنی صاحب، ډېره مننه. قاري صاحب، تاسو ته راځو، د ثور اتمه باندې خبرې کوو. آیا مجاهدینو یو منظم حرکت نه درلود؟ پوی مجاهدین په کور کېناستل یا د امارت غوندې یو امیر نه درلود چې ټول پرې راغونډ وای؟ زه یو ځل د څمکني صاحب د خبرو په تړاو دغه د جهاد په باره کې خبره کوم. د ثور اتمه چې موږ لمانځو یا یوه د فتح ورځې بولو، هغه د یغه 14 کلن پرتمین مقدس جهاد په احترام چې د ملت د شوروي یرغلګرو او د هغوی د الهادي مفکورې چې کمونیزم او د هغه په مقابل کې وکړه. دا چې د ثور له اتمې وروسته رهبرانو څه وکړه، یا مثلا ځینې خلک چې د مجاهد نوم ورباندې پروت و، کوم اعمال یې ترسره کړه، د هغو د عمل له وجې باید موږ دغه
ټول جهاد هیر نه کړو، له پامه یې ونه غورځوو. بله د جهاد د لمانځنې لپاره د جهاد په احترام باندې باید یوه ورځ موجوده وي چې د ملت د هغو قربانیو یادونه وکړي، د هغو شهیدانو ارواحو ته دعا وکړي، بله د هغو حماسو یادونه وکړي او یو درس ځینې واخلي. نو دغه جهاد چې پیل سوی وم لکه څمکني صاحب چې وویلې چې دا د ثور له کودتا نه مخکې، یعنې د ثور له ومې نه مخکې دا ځینې حرکتونه شروع سوي وو. په دې باندې هم باید زموږ ځوان نسل وپوهېږي چې ولې شروع سوي وو. مسله دا وه چې کله چې داود خان د صدارت په وخت کې چې صدر اعظم و چې له شوروي اتحاد سره د اړیکې ډېرې ګرمې شوې، افغانستان په شوروي باندې متکي سو، د اردو د اکمال په برخه کې، د اقتصادي پروژو د اکمال په برخه کې، په مختلفو برخو کې. نو شورویانو له دنه غوښتنه وکړه چې ته ماته ځوانان راولېږه، زه به تا ته دا ځوانان تربیه کړمه، په نظامي برخه کې، په اقتصادي برخه کې، په مختلفو برخو کې به کدرونه درته وروزم. نو دغه ځوانان اکثره چې دلته لیږل کېدل د مسلکي زده کړو لپاره، خو هغوی یو بل جال ورته غوړولی و. هلته مخکې له دې چې دوی د مسلکي زده کړې ورکړل چې دوی فکر باندې کار کېده، یعنې هغه د کمونیزم مفکوره د دوی فکر ته ورپیچکاري کېدله. ځکه دغه ځوانان خو د افغانستان د اطرافو د کلیو د لرې پرتو سیمو هغه خلک اوس یوازې په میراثي ډول مسلمانانو، نور په اسلام داسې شعوري نه پوهېدل چې مثلا د یوې الحادي مفکوره هم د چیلنج کې له هغه سره د استدلال وکړي او مقابله ورسره وکړي. خو چې څه ورته ویل کېدل دغه یې اخیستل. نو دا ځوان به چې څو کاله بعد راغی د یو مسلکي قدر په نوم باندې، سره له دې چې دی خو به په هغه نسبي لحاظ او د ظواهرو په لحاظ دی خو افغان و، خو فکر به یې د شوروي و، مثلا هغه کمونیستي مفکوره به ورسره وه. دا به دلته په یو مهم پوسټ باندې مقرر سو، په اردو کې، په ملکي ادارو کې، په مختلفو ادارو کې. له دې سره قرار کمونیستي مفکوره افغانستان ته راغله. کله چې راغله افغانستان د کمونیستي مفکورې تر نفوذ لاندې راغی، یعنې په اردو کې، په پوځ کې، په معارف کې، په رسنیو کې، حتی په ولسي جرګه کې په هغه وخت کې په مختلفو ادارو کې دوی نفوذ پیدا کړ. نو د دې په مقابل کې که چیرې د افغانستان علما مبارزین آرام کېنستلي وای، نو خو افغانستان نه بایللی و. د افغانستان سرنوشت په هغه د سمرقند او د بخارا او د مرکزي اسیا په شان باندې و چې هغه له خپل اصالت نه پردي سو. ګورئ هغه د دین مرکز و. د موږ تاسو څومره لوی علما چې وګورئ دا د مرکزي اسیا دي. امام بخاري څوک د بخارا و، امام ترمذي څوک د ترمذ و، صاحب الهدایت څوک د فرغاني و، دغسې مثلا د سمرقند او د نورو سیمو اکثر علما د یغو سیمو دي. دا د دین مرکز و. خو چې کله د کمونیزم له خوا نه دا سیمه اشغال سوه، اوس هغه خلک حتی یوازې په تذکره کې ورته لیکل سوي چې مسلمان، نور حتی د اکثرو به زه باور لرم چې کلمه به یې هم نه وي زده. لمونځ و هغه د اسلام نور عبادات و معارف و علوم اخو جلا خبره ده. نو افغانستان له داسې یو خطر سره مخامخ و. نو بیا په اوله سر کې دغه دینی حرکتونو سوله حرکت شروع کړ، مثلا مظاهرې شروع شي. په پلخشتي مسجد کې په 1949 کال د جوزا په میاشت کې د افغانستان ټولو افغانستان علماو یوه مظاهره وکړه، په حکومت باندې غږ وکړ، یو وخت د ظاهر شاه حکومت و چې تاسې د دغه څرګندې بېدینۍ په مقابل کې چې دلته الحاد په ښکاره باندې د دین سپکه کېږي، د دې باید مخه ونیول شي. خو د ظاهر شاه حکومت د دې بجای چې د خپل ملت غږ واوري، په همدغو علماو باندې یرغل ورول، په ډېر ظلم سره، په ډېر وحشت سره هغه په موټرو کې واچول. څوک یې د هرات خلک یې کندهار ته یوړو، د کندهار یې بلخ ته یوړو، د دې لپاره چې دا سره وپاشل شي. نو بالاخره چې کله داود خان کودتا وکړه، په داود خان په کودتا کې لکه مخکې هم یادونه وسوه، د پرچم اړخ ډېر د کمونیستانو ډېر زیات رول پکې و. د داود خان په کابینه کې 4-5 تنه ډېر مطرح کمونیستان راغله. مثلا د داخله چارو وزیر چې و فیض محمد و. فیض محمد د پرچم د ډلې له مؤسسینو نه ګڼل کېږي. دو په اول میاشت د خپل کار کې د افغانستان دغه وخت 200 ولسوالیو ولسوالان برطرف کړ، خپل کمونیست ملګري هلته ولسوالان وټاکل. نو دلته هغه کومه پخوانۍ معادله چې وه د اسلام پالو د کمونیستانو هغه سره بېتولې سوه. پخوا خو دواړه په یو سیال دریځ مساوي دریځ کې وو، یو د بل مقابله یې کولی سوی په مظاهرې سره او په تبلیغاتو سره. خو دلته چې کله دوی په واک کې راغله، د کمونیستان په حکومت کې په کابینه کې راغله او په د حاکمیت په هغه کې سو، نو په اسلام پالو باندې مځکه تنګه کړه، د هغو نیول شروع سو. د داود خان په وخت کې مثلا دغه وخت مشهور اسلام پال چې غلام محمد نیازی دا ونیول سه. سیاف په هغه وخت کې د کابل پوهنتون یو استاد و، د اسلام پالو له ډلې نه و، دا ونیول سو. په مولوي نصر الله منصور او د مولوي جلال الدین حقاني په کورونو باندې چاپې ولوېدلې، خو هغه ځینې خلاص و، دوی ونه توانست هغه ونیسي.
برهان الدین رباني د کابل پوهنتون کې د نیولو هڅه وسوه، خو د کابل د پوهنتون له شاتنې دروازې نه دی خلاص. د مولوي یونس خالص زوی ونیول څه خو دی خلاص. نو دا خلکو باندې دلته مځکه سره سوه، ځکه تنګه شو، دوی مجبور شو چې دوی پاکستان ته ولاړ شي. او که دوی قرار کې نشتې وایي نو مطلب دا و چې افغانستان مفت کمونستانو ته پرېښول سوی، دوی مجبور شو دوی حرکت وکړي. نو دوی د کمونیزم په مقابل کې جهاد شروع کړ، مبارزه شروع کړه، او دا د ولس د نجات مبارزه، د ولس د دیني ارزښتونو د دفاع مبارزه وه. راځم دغه وروستۍ خبرې ته. واقعا لکه تاسې وویل ثور له اتمې نه وروسته یعنې یو امیر یې نه درلود څنګه؟ بلې چې کوم ناخوالې رامنځته شوې مختلف عوامل یې درلودل. یو دا و چې اول سره جهاد یو متحد داسې یو رهبر نه درلود چې یو ټول اتفاق ورباندې ولري. لکه مخکې څمکني صاحب چې وویل یوازې په پاکستان کې 7 تنظیمونه وو، دغسې په ایران کې تر 8 پورې تنظیمونه وو. همداسې بله خبره دا وه چې په دې وخت کې د جهاد په وروستیو کلونو کې پټ ائتلافونه شروع شو له کمونستانو سره. یعنې هر ګوند کوشش کاوه چې د ائتلاف له لارې د دسیسې او توافق له لارې ځان قدرت ته ورسوي. نو تر دې پورې چې دغه کابل هم چې کله د احمدشاه مسعود لخوا ونیول شو، د یو پټ توافق په اساس باندې د قواوې را داخلې شوې، د کابل په مهمو ځایونو کې مستقرې شوې. بل دا و چې په مجاهدینو کې هغه کومه دیني داعیه چې وه، پخوا دوی د اسلامي اخوت خبره کوله چې موږ سره ورونه یو، موږ ټول مسلمانان یو. خو دلته دغه قومي تفرقې او قومي نفاقونه دوی ته ورغله، او دا هم له کمونستانو نه ورغله، ځکه په کمونستانو کې له وخت نه دغه قومي تفرقې موجودې وې. نو دا چې کله مثلا پښتنو کمونستانو له حکمتیار سره ائتلاف وکړ، هغه ته ورغله، لکه ځینې کمونستان چې چرافشا ته ورغله، او دغه جبار قهرمان او دغه نورو ځینې، او کوم چې تاجک و هغه له تاجکانو سره یو ځای شو، کوم چې هزاره و هغه له تاجک و هغه له مسعود او رباني سره یو ځای شو. نو دلته دوی ته دغه د قومي تعصباتو تخم دغه اور دوی ته هم وروړ. نو بیا دوی دلته د قومي تعصباتو په اساس باندې جګړې شروع کړې. مثلا په کابل کې هیڅ هم دا نه ویل زه د اسلام لپاره جنګېږم. حکمتیار دا ویل زه خو د پښتنو نماینده یم، پښتانه اکثریت باید قدرت له دوی سره ښکاره ویل. بلې په منبر باندې نه ویل، خو خلک یې په دغه نوم باندې راټولول جګړې ته، په دغه عنوان باندې خلک پلویان پیدا کول، ځکه دلته خو نور د اسلام خبره نه ورپاته، نو د اسلام لپاره خلک مسلمانان وژني، ځکه په افغانستان کې خو کافر نه و موجود. که مقابل اړخ خو هغو دا ویل چې په موږ باندې خو له وخته ظلمونه سوي دي، موږ خو تر ستم لاندې اقلیتونه یو، نو اوس موږ ته موقع په لاس راغلی، باید د موږ وار ده، باید موږ پاچاهي وکړو، قدرت باید د موږ په لاس کې. نو دغه په قومي لحاظو باندې د قومي تفرقو تعصباتو په اساس باندې دغه جګړې شروع شوې، چې بیا حتی داسې کېدل چې د یو قوم سړي د بل قوم په سیمه کې ځان په امن باندې نه احساساوه، حتی دغه قومیت هم یو جرم بلل کېده. مثلا د کابل په غرب کې د عبدالعلي مزاري په سیمه کې هلته به که یو څوک دی فقط دومره ورته معلومه شوه چې دا یو پښتون ده، هغه نور مطلب مباح الدم بلل کېده. که به سیاب ته دا معلومه شوه چې دا هزاره ده، مطلق هزاره، که هغه ګاډیوان ده مثلا، که هغه یو غریب کار ده، که هر څوک ده، دوی ځان په ده حق ورکوي چې هغه باید انتقاما قتل کړي. نو داسې یو وحشت راغی. ما پوښتنه دا وه چې یعنې دوی د امارت غوندې یو امیر نه درلود؟ بلې زموږ د 20 کلن جهاد لویه نېکبختي دا وه چې دلته د صف وحدت موجود و، متحد صف و، یو امیر و، یو بیرغ و، یوه خبره وه. نو ځکه الحمدلله دا جهاد په ډېر ښه شکل باندې بریالی سه، او دلته یو نظام رامنځته سه د جهاد په نتیجه کې. هغه وخت خو له جهاد نه مخکې لا دغه تفرقې موجودې وې، تنظیمونه و، مختلفې ډلې وې، بیا په تنظیمو کې دننه مختلف څانګې او مختلف انشعابونه رامنځته. دا اوس هم دا پوښتنه ده، یعنې جهاد چې کله د روس پر وړاندې شروع کېده یو امیر نه درلود؟ نه، په اوله سر کې دوی له اوله سره د 2 کسانو تر مابین یو رقابت موجود. موږ دغه د اسلامي نهضت تاریخ را مطالعه کوو، اصلا د ګلبدین حکمتیار او د برهان الدین رباني تر مابین یو اختلاف موجود و. هر یو ځان د دې وړ باله چې زه باید مشر یم. حتی دا اختلاف د کابل پوهنتون را شروع کیږي. د کابل پوهنتون کې کله اسلامي نهضت شروع کېده، یو د استادانو ډله وه، یو د محصلینو ډله وه. د استادانو په ډله کې غلام محمد نیازی و، برهان الدین رباني و، وفي الله سمیعي و، عبدالرب رسول سیاف و، دغه خلک دا استادانو اکثره د شرعیاتو د پوهنځي نه او اکثره په مصر کې په ازهر کې روزل سوي وو. یو د محصلینو ډله وه.
محصلینو ډله چې وه د دغو مشري تر ډیره له انجینر حبیب رحمان سره وه. په دې کې هغه ګلبدین حکمتیار مثلا، په دې کې ډاکټر عمر، په دې کې سیف الدین نصرتیار، دغه خلک وو. نو دغه اختلاف لیغه وخت د په مابین کې موجود و چې کله هلته دوی سره ولاړ د هجرت په وخت کې، نو بیا د محصلینو په نمایندګي باندې حکمتیار ځان د رهبرۍ وړ باله او د استادانو په نمایندګي برهان الدین رباني د یو بل ته نه سره تسلیمېدل. نو اوله وار دا سب په دوه ټوټو وویشل، بیا وروسته نور قرار پسې زیات شو، تر دې پورې چې اووه تنظیمونه. مرحوم جلال الدین حقانی چیرته و؟ مولوي جلال الدین حقانی صاحب هغه له اوله سره چې کله د استاد مرحوم مولوي محمد یونس خالص صاحب له خوا نه جهادي ګوند جوړ سه، دی له هغه سره تر پایه پورې د هغه په حزب کې و. یعنې هغه خپله د ده یو کمال دا و چې له د ټولو اختلافونو ځان په څنګ باندې وساته. حتی د کابل په جګړو کې دا یوازینی څوک و چې د سولې لپاره یې تلاش کاوه. هر اړخ ته ورته هغه ته د سولې لمن غوړوله، هغه یې دې ته دعوت ول. د ځان لپاره هېڅ شی نه غوښتل. سره له دې چې په کابل کې په ریاستونو او په وزارتونو باندې جنګونه و، دی سره له دې چې د جهاد یو لوی قمندان و، د پکتیا په سیمه کې ډېر زیات نفوذ درلود، خو دوی یو ریاست هم د ځان لپاره قبول نه کړ، حتی یو ولایت هم ونه غوښت. ده فقط د سولې لپاره تلاش کاوه او له دغو جنګونو له دغو فتنو نه ځان ډېر په څنګ باندې وساته. ډېر زیات مننه مولوي صاحب. د څمکني صاحب ته به راشو، دغه وروستۍ لنډه پوښتنه ده، د ثور له اوومې او اتمې افغانانو څه درس اخیستی وابخلي؟ لنډه غوندې زموږ نوی نسل نه موږ باور دی چې د اوسني عصر طبقاتو سره دوی اوس په دې باندې ډېر دقیق پوهېږي چې موږ ولې قرباني شو، اصلا ولې دا مسایل رامنځته شول. اوس نو ځوانان که په هر سیاسي فکر کې دي، خو په یوه شي کې سره متحد دي چې راځئ افغانستان نوره د کورنیو جګړو ښکار نه کړو او تفاهم سیاسي رامنځته کړو چې تر څو افغانستان د بحران نه راوساتو. ډېره زیاته مننه. قاري صاحب، امارت د ثور اتمې پایلې ته متوجه دی؟ بلې، داسې الحمدلله دغه اوسنی جهاد، د اوسني جهاد فتح په غمیزه بدله نه سوه لکه پخوا. دا خپله له تېرو تجربو نه یې زده کړه وه، یعنې انتقام وانخیستل څه، وینه توی نه سوه، عفو وسوه، او د دې لپاره کار شروع سي څنګه د افغانستان زیربناوې وساتل شي. هلته خو په تېر وار خو د ثور له اتمې وروسته د افغانستان د زیربناو لوټتالان شروع سو. لکه مخکې څمکني صاحب ویل، د جنګلک فابریکې او د کابل دولتي مطبعه او مختلفې مثلا صنعتي سیمې دا کباړ سوې، دا ولوټل سوې. خو اوس الحمدلله مجاهدین له اوله سره په دې فکر اوسي څنګه د افغانستان شتمنۍ وساتي او ملت را خپل کړي. ډېره زیاته مننه څمکنی صاحب تاسو نه، قاري صاحب تاسو نه. قدرمنو اوریدونکو او د حریت راډیو اوریدونکو، دغه راز د ټولنیزو شبکو کارونکو، نننی بحث د ثور اومه او اتمه باندې و. تر بلې بیا چې حاضرېږو، تر هغې د الله په امان.